د مور په غېږه کې سوا د دریو ماشومان نه نورو خبرې نه دي کړي. درې ماشومان داسې دي چې هغوی په زانګو کې او د مور په غېږه کې خبرې کړي. عیسی ابن مریم او عیسی علیه السلام چې پیغمبر دی، او صاحب جریج او یو د جریج والا ماشوم دی. وکانه جریج رجلا عابدا. بیا د جریج واقع نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذکر کا چې جریج یو عابد سړیو، عبادت گزارو، نیک سړیو بنی اسرائیلو کې. فاتخذ صومعة، هغه ځان ته یو کوټګۍ جوړه کړه، عبادت خانه. وکانه فیها، دی به په هغې کې و. فاتته امه وهو یصلی، یو ځل ورڅخه مور راله او دی په مونځ ولاړ و. فقالت یا جریج، مور ورته آواز ورکړو چې او جریج. فقال یا رب امی وصلاتي، دی په زړه کې وایي، په مونځ ولاړ دی، په زړه کې وایي چې یا الله، یو طرف ته مې مور ده او بل طرف ته مونځ دی، که د مور خبره اورم منم نو بیا مونځ ماتېږي. فاقبل علی صلاته، نو خپل مونځ جاري وساتلو. فانصرفت، او مور یې لاړه. فلما كان من الغد اتته وهو يصلي، په سبا باندې بیا مور راله او د په کوټګۍ کې مونځ کولو. فقالت یا جریج، بیا مور ورته نارې کړې. فقال ای ربي وصلات امي وصلاتي، دی بیا په زړه کې په مونځ کې وایي چې یا الله، یو طرف ته مې مور ده بل طرف ته مونځ دی، څه وکړم؟ فاقبل على صلاته، مونځ یې مات نه کو. فلما كان من الغد اتته وهو يصلي، چې کله درېیمه ورځ شوه د مونځ کولو. فقالت یا جریج، بیا ورته مور هغسې نارې کړې. وقال ای رب امي وصلاتي، فاقبل على صلاته، بیا د مونځ جاري وساتلو. فقالت اللهم لا تمسه حتى ينظر الى وجوه المومسات، اللهم لا تمته حتى ينظر. مور ورته خیره وکړه چې یا الله، د وجلو نه مخ، د مرګ نه مخکې چې دی د خرابو ښځو سره مخامخ شي. فتذاکر بنو اسرائیل جریجا وعبادته، بني اسرائیل به د دې جریج عابد او د عبادت تذکره کوله. هغوی ورته بغض په زړه کې پروت و. وکانت امرأة بغي یتمثل بحسنها، او دغه علاقه کې یو ښځه وه، هغه زانیه و، بدکاره وه. فقالت ان شئتم لافتننه، نو دې ښځې دې خلکو ته ووایي که چېرې ستاسو خوښی نو زه به دا جریج په فتنه کې مبتلا کړم. فتعرضت له، دا ښځه به د دې جریج مخې ته راتله. فلم یلتفت الیها، ده به ورته نه کتل. فاتت راعیا، بیا دا یو شپونکي څخه راله. کان یأوي الی صومعته، چې دغه شپونکی به دغه د دې جریج عبادت خانې سره خوا کې تېرېدو. فامکنته من نفسها فوقع علیها، نو دغه زنانه بدکاري او فحش کار وکړو او مخې تور کو دې سړي شپونکي سره. فحملت، د هغې نه یې ماشوم په خېټه پیدا شو. فلما ولدت قالت هو من جریج، دا ماشوم چې کله پیدا شو نو دې ښځې ووی چې دا د دې جریج زوی دی، یعنې دې جریج ما سره بدکاري کړې ده. فاتوه فاستنزلوه وهدموا صومعته، نو دا خلک رالو، دی د هغې کوټګۍ نه راوویستو او دغه کوټګۍ یې ورته ماته کړه. وجعلوا یضربونه ووهلو یې. فقال ما شأنکم، ده ورته ووایي چې تاسو ما ولې وهئ؟ قالوا زنیت بهذه البغي فولدت منك، دی ورته وایي چې تا دې بدکارې او فاحشې زانیې سره زنا کړې ده او دا زوی ستا دی. قال این الصبي، ده ورته وایي ماشوم چېرته دی؟ فجاءوا به، خلکو ماشوم راوستو. فقال دعوني حتى اصلي، دو خلکو ته وایي چې ما پرېږدئ زه مونځ کوم. فصلى، فمونځ ودرېدو. فلما انصرف اتى الصبي فطعن في بطنه، چې کله مونځ نه فارغ شو نو ماشوم څخه رالو او ماشوم ته یې په دې خېټه کې دا ګوته ننایسته. وقال، ورته یې ووایي یا غلام من ابوک، ای هلکه ستا پلار څوک دی؟ قال فلان الراعي، ماشوم دغه وخت کې وړوکی او خبرې نه شي کولی، خو سره د دې دا خبره وکړه
چې فلان کې شپون کې زما پلار دی. فاقبلوا ولا جريج يقبلونه، نو دا خلق رالو جریج نے مافیان اغسطی ويتمسحون به وقالوا او اغای خکلولو او دا اغا قدر عزت شروع کو ویوی نبنی لکا صومعتک من ذهب، مونگ استادا کوٹگئی عبادت خانه د سرو زرو جوړو. قال لا اعيدوها من طين، دوتوی لا اعيدوها من طين، نه د سرو مې نه د پکار خو ماته واپس د خټې جوړه کړي کما کانت لکه څنګه چې مخکې وه. ففعلوا هغوی داسې وکړل. وبین صبي يرضع من امه، دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې یو دا واقع و، دا دو ماشومانو او بل یو بل ماشوم يرضع من امه د خپل مور تیرولو. فمر رجل راکب على دابة فارهة وشارة حسنه، یو سړی یو سورلی باندې تیرېدو په اس باندې چې ډېر زبردست اسو او ډېر ښکلی زین پې پروت او دا سړی به ډېر په شان شوکت روان دی. فقالت امه، نو د دې ماشوم مور ووې اللهم اجعل ابني مثل هذا، یا الله زما دا زوی د دې سړي په شان جوړ کړي، یعنې داسې رعب عزت دبدبه او مال او ثروت ورته ورکړي لکه څنګه چې دا سړی دی. فترك الثدي واقبل اليه فنظر اليه، نو دې ماشوم د مور ته پرېښو او هغه سړي طرف ته مخ کو وې کتل. فقال، نو وی اللهم لا تجعلني مثله، یا الله ما د دې سړي په شان مه جوړئ. ثم اقبل على ثديه، او بیا یې ته مخ کو د مور. فجعل يرتضي، او خوارول شروع کړل. فكأني انظر الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يحكي ارتضاعه باصبعه الصبابه في فيه. راوی وی صحابي چې دا واقع نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیانوله، دا مسواک ګوتې په دې خوله کې ورکه او دا هغې ماشوم هغونې نقل یې کولو چې خلک به پوه شي. فجعل يمصها. قال ومروا بجارية وهم يضربونها. بیا راوی وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې څه خلکو او یو وینځی نیولې ده وهم یضربونها، هغه وایي ټکئ ویقولون زنیت سرقت، او دا خلک دې وینځې ته وایي چې تا غلا کړي ده، تا دا کار کړی دا دې کړی. وهي تقول، او دې دغه چې ووایي حسبي الله ونعم الوکیل، ما دپاره الله کافي دی او زما ښکلی کارساز دی، مالک دی الله. فقالت امه اللهم لا تجعل ابني مثلها، نو چې دا واقع دی ښځې ولي د ماشومې په هغې کې دی وایي چې یا الله زما دا زوی د دې غونې مه جوړئ چې داسې بېعزتۍ وخت تېروي چې خلک یې وهي ټکئ. فترك الرضا ونظر الیها، نو دې ماشوم هغه خوا پرېښوه او هغې وینځې ته یې وکتل. فقال، وی اللهم اجعلني مثلها، یا الله ما د دې غونې جوړ کړي. فهنالک تراجع الحديث. فقالت مر رجل حسن الهيئة فقلت اللهم اجعل ابني مثله. دغه وخت کې ماشوم نه تپوسو شو چې یو سړی تېرېدو د هغه حالت ښکلی ما اوی اللهم اجعل ابني مثله. فقلت، دا ښځه ورته وایي نو دغه وخت کې تا اوی اللهم لا تجعلني مثله، چې ما د دې سړي غونې مه جوړې. ومروا بهذه الامة وهم يضربونها، او د وینځه باندې مونږ تېرېدو دا خلکو وهله او ورته وی چې تا غلا کړي، تا دا کار کړی، دا دې کړي. فقلت اللهم لا تجعل ابني مثلها، ما وی چې زما دا زوی د دې ښځې په شان مه جوړې، د دې وینځې په شان. فقلت، نو تا وی اللهم اجعلني مثلها، یا الله د دې غونې ما جوړ کړي. دا ولې؟ قال ان ذلك الرجل كان جبارا، هغه ماشوم وی چې دا سړی چې و دا ظالم و په دې علاقه کې. فقلت اللهم لا تجعلني مثله، ما وی چې یا الله د دې ظالم غونې ما مه جوړې. وان هذه يقولون لها زنيت ولن تزني وسرقت ولن تسرق، او دا وینځه چې وه خلکو دې ته وی تا غلا کړي، تا زنا کړي، حالانکه دې کې دا کارونه نو. فقلت اللهم اجعلني مثلها، ما وی چې یا الله ما داسې جوړ کړي لکه څنګه چې دا پاکه ده، پرهیزګاره ده، مبرره ده، دغسې مې جوړ کړي. متفق علیه، د بخاري او د مسلم روایت دی. دا طویل حدیث دی، په دې کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دریو ماشومانو تذکره کړې ده چې د دریو ماشومانو په ماشوموالي کې خبرې کړي دي. یو عیسی علیه السلام او یو صاحب جریش او یو د دغه زنانه بچی چې دا دوه واقعې وشوې.
دین معلومه شو چې الله جل جلاله په هر څه باندې قادر دی، هغه هر څه کولی شي. ماشوم په ماشوموالي کې چې کله د مور خواره وي خبرې نشي کولی، لیکن که الله وغواړي نو الله پاک قادر دی هغه داسې کولی شي. نو که چېرته دا خبره په حدیث کې راغلي وي یا د چېرته کې داسې واقع وشوي نو د هغې بلکل چوټ انکار نه دي کول پکار چې کله هغه صحیح وي. دویم د حدیث مبارک نه دا معلومه شوه چې د مور اطاعت کول پکار دی، د مور خبره منل پکار دی. او ځکه چې دا جوریج عابد دی په مونځ باندې ولاړو، مور ورته اواز کول نو مور ته خو یې پته نه وه چې دی په مونځ دی، هغه د کوټګۍ نه بهر وه، دی کوټګۍ کې دننه او د هغه مونځ پرې نه خو د مور خبرې هغه ساعت ومنله او 3 ځله داسې واقع وشوه نو مور ورته خیره وکړه. نو د مور خبره منل پکار دی. نو بعضې حضرات وایي که نفل مونځ باندې سړی ولاړ وي او مور یې غواړي، مور یې معذوره نه وي، نو بیا هم اطاعت کول پکار دی. که مثلا داسې وي چې مور یې ټیک ټاک ته او مور یې ویني چې په مونځ ولاړ دی او هغه وایي چې دی دا مونځ مات کړي او مور ته ضرورت نشته، نو بیا بېله خبره ده. لیکن که مور ته یې پته نه وه هغې ورته اواز وکړو، د مور اطاعت دغه وخت هم ضروري دی. الله جل جلاله خپل حق مؤخر کوي او معاف کوي، خو د خلکو د مخلوق حق نه، دا د مور حق دی. نو د مور اطاعت په دې درجه کې پکار دی که یو سړی په مونځ هم ولاړي نو هغه د مور په اواز باندې لبیک وایي او د هغې خبره دې ومني. د چونکې ونه منله، درېیمه ده چې د مور او پلار د خیرې نه ځان ساتل پکار دي. بعضې خلک اطاعت خو یې لاسې کوي چې مور او پلار ته ستغیس خبرې کوي، رټلی جواب ورکوي، یا ورته بعضې بدبخته کنځلې کوي، یا بعضې د هغې نه هم زیات شي نو وهي او ټکوي او سپېړه او ګزار هم ورته ورکړي. نو دا ډېرې غټې ګناهونه دي. صرف اوف ویل مور پلار ته دا ګناه کبیره ده. اوف ویل هغه اوف چې په هغې باندې هغې ته صدمه رسېږي، دا نورې خبرې خو لا پرېږده، ځکه چې قرآن پاک کې صراحتاً د هغې نه منع فرمایلی شوي ده. فلا تقل لهما اوف ولا تنهرهما، اوف ورته مه وایه او مه یې رټه. نو بهرحال د مور او پلار اطاعت ضروري دی. دلته چې کله هغې خیره وکړه نو په هغه کې مبتلا شو. بل د دې حدیث مبارک نه دا معلومه شوه چې یو ښه سړي ته بد کتل نه دي پکار، تقوادار دی، مزګزار دی، هغه سره په زړه کې بغض مه ساته. دې خلکو ورسره په زړه کې بغض ساتلو نو الله جل جلاله هغه بری کو. بل حدیث مبارک نه دا خبره معلومه شوه چې پردی زنانه ته کتل نه دي پکار. دې جوریج دې زنانه ته نه کتل، دا وینځه به ورته مخې ته راتله، د خلکو سازشو ده چې دی په دې ګناه کې مبتلا شي. لیکن دا هغې ته کتل نه، حدیث مبارک کې راځي لم یلتفت الیها، هغې ته یې نه کتل نو الله جل جلاله د زنا نه بچ کو. نو اول پوړی او اول قدم د زنا هغه کتل دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي النظر سهم مسموم من سهام ابلیس او کما قال علیه السلام. قتل غیر محرم ته دا د شیطان زهریله غشی دی، زهریله غشی. پخوا به غشی په زهرو کې کېښو، بیا چې په هغې سره سړی معمولي زخمي شو نو بیا به نه بچ کېږي. نو ویې فرمایل چې دا زهریله غشی دی د ابلیس او د شیطان د غشو نه، چې دی وکتل نو په ګناه کې مبتلا کېږي. نو بهرحال دی الله جل جلاله د دې نه بچ کو. او بیا چې کوم دی نو الله پاک دومره نیک کسو چې د مور د خیرې په وجه خو په دې مصیبت کې مبتلا شو، لیکن الله جل جلاله داسې بری کو چې د ده په حق کې یو ماشوم چې هغه د مور خوارې وي هغه ګواهي ورکړي. الله جل شانه داسې کس شاهد وګرځولو. نو دې نه معلومه شوه چې که ته چېرته په یو معامله کې په حق یې د الله جل جلاله دپاره په هغې خبره ټینګ ولاړ یې او ته یې په حقه ګناهګار نه یې، نو الله پاک به ستا نصرت کوي که ته په هغې باندې کلک ولاړ. بله واقعه چې په دې کې کومه ذکر ده نو د هغې نه دا سبق معلومیږي چې انسان کله شان شوکت د هغه ښي لیکن عمل بد وي، بد عملی، ظالم وي، جابر وي، حرام خور وي، نو مور او پلار ته د خپل اولاد په باره کې داسې نه دي پکار چې دی وایي زما اولاد دې هم داسې شي. د دې سړي چې څنګه بنګله ده زما د زوی بنګله دې هم داسې شي، یا سړی خپل هم دې ځان ته نه وایي چې د دې سړي څنګه سورلي ده زما سورلي دې داسې شي. د دې سړي نه چې خلک څنګه پره جنبه تاو ده ډله یې درنه ده داسې زما هم ډله او جماعت وي، ما پسې وړاندې رسته خلک روان وي. تا ته څه پته ده چې هغه سړی څومره اوبو کې دی او الله جل شانه ته هغه څومره مبغوض دی، هغه د خدای څومره نافرمانه دی.
بعضې خلک نن سبا ملکونه د مسلمانانو د کافرو د ملکونو پسې لیاړې ساسي. امریکای سره داسې سیزونه دي او داسې حکومت دی او داسې ورسره وسله ده او داسې ورسره پیسې دي. بیا مسلمانان ځي د یورپ ملکونو ته، نو دا نه ګوري چې هلته به زه په خپل دین او ایمان بچ کولی شم او که نه. ایمان او دین په داو لګوي، داسې ځای ته لاړ شي چې هلته کې د ایمان ته او د دین ته خطر وي، خو هلته پیسې دي، په هغې پسې ځي. نو دې حدیث مبارک نه دا معلومه شو چې داسې خلک چې هغوی ظاهر ښه دی لیکن په هغه کې ایمان نشته او تقوا نشته، د هغه غوندې جوړېدل نه دي پکار، هغې پسې هڅه نه دي کول پکار، په زړه کې هم دا تمنا نه دي کول پکار. دې مور خو د دې ماشوم څه کړي نو صرف زړه کې دا ویلو او هغه ماشوم الله جل جلاله ګویا کو چې یا الله ما داسې مه جوړې. او کله په ظاهر د انسان حالت خراب وي، تا ته ښکاري چې زما دی خو د بولۍ پړسته ناست دی او د سره خو پیسې نشته، جامو ته یې وګوره شلیدلي دي، کور ته یې وګوره د خټو لوټو دی او په باندې چت هم نشته دی، فلانکی شی دی ډنګړی شی دی، لیکن کیدی شي هغه کس الله جل جلاله ته نږدې وي. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، په تاسو کې معزز هغه څوک دی چې هغه زیات تقوادار دی د الله په نږدې، نو هغه د الله خوښ وي. نو دغسې کس تمنا کول پکار دی، جوړېدل پکار دی. زمونږ خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دعا غوسته، مونږ خو وایو چې یا الله مال راکړې، یا الله مال راکړې، یا الله مال راکړې، یا الله دا راکړې، یا الله دا راکړې. د ایمان په ځای د ګناهونو د مغفرت په ځای د دې سوالونه هم په خپله هم ډېر کوو، خلکو څخه هم ځو. چېرته نیک کس ووینو نو راته دعا وکړه چې راته دا نوکري میلاو شي او داسې سرمایه مې شي او داسې تجارت مې ترقي وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا غوسته: اللهم احینی مسکینا وامتنی مسکینا واحشرنی فی زمرة المساکین. یا الله ما ته ژوندم د مسکینانو راکې او مرګم د مسکینانو راکې او ما په ورځ د قیامت د مسکینانو په ډله کې پاسې، ژوندم د مسکینانو راکې. زموږ خوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا غوښتې. مسکین څه ته وایي؟ مسکین هغه سړی چې د کور نه بهر نشي وتی، ځکه څه ورسره شته دی نه، څوک یې خبرې ته غوږ نه کېږي او څوک ورته لفټ نه ورکوي، توجه نه ورکوي، ګوري ورته نه، نو دا مسکین چې راتلی نه شي، څه ورسره شته دی نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا غواړي. خو دې کې د سوال د مال نه دی چې مال راته مه راکوي، دې کې سوال د دې خبرې دی چې یا الله څنګه مسکین سړی عاجزوي، څوک ورته نه ګوري، څوک توجه نه ورکوي، ما همداسې جوړ کړي. عاجزي مې خوښه ده. په مسکین سړي کې عاجزي وي چې فقیر هم وي او معتبریم کوي، نو دا خو بیا ډېر زیات خراب سړی دی، ځکه چې یو طرف ته فقر دی او بل طرف ته معتبري کوي. د فقیر سړي معتبري هغه ډبل ګناه ده، او رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث مبارک کې ذکر کړي. لکه بوډا سړی چې پردی زنانه ته ګوري او د سترګو حفاظت نه کوي، د ډبل ګناه ده، ځکه چې دی خو په دې عمر کې ځان بچ کولی شي د خبرو نه. نو دغسې یو فقیر سړی که چېرې معتبري کوي، د هغه سره معتبري نه ښایي او بیا کوي، نو د ډبل ګناه کې مبتلا دی. دې نه مراد هغه مسکین دی چې په هغه کې عاجزي وي. نو بیا یې فرمایل وامتنی مسکینا، ما ته مرګم د مسکینانو سره راکړي، چې ډېر د شان او شوکت مرګ ویني، چې په تابوت کې لاش پروت وي او کپړې مپړې ته نه تاو وي او خلک ورته سلوټونه کوي او پریډ ته نه ګیر چاپېر کېږي، نو دا ورته څه فایده رسوي؟ امتنی مسکینا. په جنازه کې خلک هم نه مسکین وي، څوک یې پروا نه ساتي، ځکه چې جنازو ته خو هم د هغه خلکو نن سبا دنیادار خلک ډېر ځي چې د چا څه منصب او عهدی څه مالداره سړی که چېرې د هغه د نیکۍ د وجې نه او د ایمان او د تقوا د وجې نه ځي، دا بېل شی دی. او واحشرنی فی زمرة المساکین، یا الله زما حشر هم د مسکینانو سره په ورځ د قیامت وګرځئ، یعنې ما د مسکینانو په ډله کې پاسې، ځکه چې په دنیا کې به مسکین سړی جنت ته د مالداره سړي نه 500 کاله مخکې ننوځي، د سره به حساب کتاب کېږي، هغه به جنت ته ننوځي، دی به بیا وروستو ځي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا کړې.